دغه مرستې چې یوه بوجۍ اوړه او دوه پیپه غوړي پکې شامل دي د کډوالو چارو ریاست له لورې د بلخ ولایت مقام په همکارۍ د ایران او پاکستان هیوادونو څخه بیرته راستنو شوو کورنیو سره له هر اړخیزې څېړنې وروسته ترسره شوې. هغه مهاجر سي او دا سخت کال راغلي دي، دغو دپاره موږ نن علانې دلته نن توضیح ورته لرو. نن دغه توضیح سي دا د 300 کورنیو دپاره نن سبا کې موږ توضیح ورته لرو چې د دغو ټولو ارزش سي دا د پیسو سي موږ خریداري کړې ده د ولایت په همکارۍ او په مهنګۍ باندې تر 3 لکه تر 9 لکه روپو پورې موږ نن خریداري کړې ده. دې دپاره اوړه دي او غوړي دي توضیح ورته کوو. همدارنګه مسؤلین په راتلونکي کې هم د ورته مرستو د دوام ژمنه کوي او وایي چې دغه پروسه په ډېرې روڼتیا سره پرمخ ځي. کوم مهاجر سي راځي که په ولسوالیو کې که په ښار کې، موږ دوی دپاره پوره امادګي لرو. او امارت اسلامي سي څه زیربطه ادارې دي د ولایت په مهنګۍ په همکارۍ باندې ټوله انشاءالله موږ چمتو یو چې دې خدمت وکړو. ورته مهال هغه کورنۍ چې له دغو مرستو څخه برخمنې شوي دي خوښ دي او د مسؤلینو څخه غواړي چې د بېوزلۍ کچې راټیټولو لپاره دغه ډول مرستو ته دوام ورکړي. موږ را د مارچ د مامد میقد کمک میکنه، بسیاری مشکلات ما را می حل میکنه. از امارت اسلامی یک جهان سپاسگزار هستیم. خداوند خیرشان بده، در کمک ماست. پروردگار عالم کمک کنه. از امارت اسلامی بسیار خوشحال هستیم که برای ما یک قدر کمک میکنه، برای درد دل غم غریبا را انسان ها را دیگه کم میکنن. انشاءالله برای اینا الله خداوند کمک کنه. د یادولو وړ ده چې تازه راستنه شوو کډوالو ته د مرستو ویش دغه لړۍ یوه اونۍ مخکې د عالی قدر امیر المؤمنین د فرمان په اساس د کډوالو چارو ریاست له لورې پیل شوې وه چې په راتلونکو ورځو کې به هم دغه پروسه دوام ولري.